د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود په افغانستان کې د یو ټولشموله حکومت د جوړولو غوښتنه وکړه. احمد مسعود له طالبانو غوښتنه کړې چې په افغانستان کې باید یو ټولشموله حکومت جوړ شي او جنگ ته د پای ټکی کېږدول شي. احمد مسعود ویلي، موږ باید ټول له بل سره راغونډ شو او د خبرو له لارې خپل مشکلات حل کړو. احمد مسعود ویلي، له جګړې څخه هېڅ هم نه جوړیږي. زه غواړم چې له طالبانو سره خبرې پیل کړم او جنگ ته د پای ټکی کېږدم. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو، سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړه، په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. احمد مسعود یو ځل بیا په دغه هیواد کې د یو ټولشموله حکومت د جوړېدو غوښتنه وکړه او بر طالبانو یې غږ کړی چې د افغانستان خلک هم تاسو غواړي باید موږ یو ټولشموله حکومت جوړ کړو. د سپوږنیک د خبر له مخې د انګلستان په کمبریج پوهنتون کې د احمد شاه مسعود او د افغانستان راتلونکي تر عنوان لاندې غونډه جوړه شوه چې په طرز کې دغه پخواني پوځي قومندان زوی احمد مسعود په حقیقت کې خپله وینا له حاضرینو سره شریکه کړه. د احمد مسعود تړون له یوې امریکایي لابي شرکت سره دی. د احمد مسعود چې د پنجشیر د جبهې مشري کوي او لا هم طالبانو ته له تسلیمېدو ډډه کوي، په روسیه کې منع دی. هغه په دغه بیانیه کې په افغانستان کې د یو ټولشموله حکومت د رامنځته کېدو غوښتنه وکړه او ویل هغه پوځ چې یوازې د افغان ټولنې د یوې برخې استازیتوب کوي غیر عملي ده او ناکام به شي. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو، دا و زموږ د مهال چمتو کړی خبر د الله په امان. تر بیا ښې چارې.